روسي څنګه Taliban خوشاله کړل او په اړه یې امیرخان متقی سو ویلدی په جزیات په افغان نیوز کې را څرګرې د Taliban حکومت له افغانستان سره د اړیکو په اړه د روسیې چارواکو د خبرو هر کله وکړ د Taliban او بهرنیو چار وزارت د دوهل حکومت سره د اړیکو د ټینګښت په هدف د روسیې دولسمش حر ویلادی میرپوتین او نورو چارواکو د سرګندونو هر کله کړي دي دغه وزارت نن پيوه پا خبر پاړه کوي چې ویلي دوی د روسی فدراسیون ته سرګندوي چې د متقابل درناوي او مشترک مصالحو پر بنسټ د مثبت او اړیکو دلا پر اختيار په هدف جدي سیاسي عزم لري دا په داسې حال کې ده چې د یوې شنبې په ورځ د می په شپه غوښټه ما د روسي د بهرنیو چار وزارت سرګی لاروف د ترهګرو او ممنوع اډلو لیست ته د طالبانو د استلو هله سرګندکړه لاروف طالبان په افغانستان کې اصلي ځواک بلل او ویل دي چې دا ممکنه ده ماسکاو طالبان د هغو ډلو لیست څخه ووباس شي بندیزونه اپريل لګولیدي بلخوا د روسی تاس خبري اجانس د دوشنبه پورس د می په وشتمه د افغانستان لپاره د روسی ولسمشر زنګړي استاذ زمير کابلوف له قوله لیکلي و چې د ترهګرو له لمړا د طالبان د حکومت استلو پرتا د رسمي په جندلو په اړه به لوړاندې اقدام وي دا دونه ده چې پروند د می په نو هوشتما د روسی ولسمشر ولادیمر پوتین هم د وی قانوني مرجه په توګه د طالبانو د رسميت پیژندلو او د طرحګرو ډلو له لیسته د هغوی د استلو په اړه ویلي چې مسکو باید د افغانستان لیدلوري په پا پام کې ولري او اړیکې ورسره جوړې کړي